السلام علیکم کلیوالي او مهدي جواري پهلوانه تا خو روح دکان کې ناست دي کوم کباړیانو او دا یختوم یختوم ولا ملیانو ولا دا کسان مثلا چې کوم راځي دا لږ نظر نه لاندې ساتي او تاسو کوي ګاډي ماډي نمبر پلیټ نه ویډیو میډیو پکچر مشر اخلي دا سي پرکار کې ساتي ټول کلیوال لري چې سونه دی ګروپ موږ سره ګرځي نن میرا بات واقع شوی ما شومان دوه نیم شفلو کسان ګرځي وي مندني ثانه کې دي اوس کله موږ د زړې چا سدي او کله موږ د ګنداوي وو انویسټیګیشن دې شروع دی کنه پته ویلې یو کس تختیدلې دی او دوه د هونډا موټر سایکل چینشان ور سره وي امیر احمد خان او د لیاقت سلیم نصیب شت کړو او اخوا الیاس نومې دغه ماشوم مو ورکړي او ماشوم دوه سوي نور مو کسان ډیر شي ویل کنه نو دا کسان د درې ورځې نه یو ګروپ کې خبر شریک دي کچې د ډاکوانو او سهولت کار وته لوکل دي نور کسان دې بودی په خاصه په درې لګو ماشوم انت بیا وي خپل حساب کتاب برابر کنه نو جسونه کې وایي یو سکنور ګروپونه مو سره یې دمه مېسج به پاره ورکړي او بس ډیر زیات احتیاط کوي او که د خپل کلی گاوند علاقې سره هم چې کوم دې مزدور کار با روزینو ځان شنه کارم پوره وړي لکه چې اوس په حالات لګ دغه کې چې کوم میک اپ شروع کیږي په ځبانه ولکه دا کې علاقې خلک لکه خپل حساسیت شو کوي ها میسج نور ګروپونو کې شته خپل کلی ډیر احتیاط کوي ناشنا کبړیان مبړیان یو څه څه درازي مغوي نظام نه لاندې ساتي ښه ډېر مننه الله خوشاله ساته وای دا یو کار چې دا نن مندونه کې شوی کنه خو شه دا خو ګرو روزي د خپل ګرځي کسان دي نو کوشش وکړ خپل تاسو واسه مبارې پم کې دوه نه کول زیاته ورځ نه مو دونه وځي زرانه پیښې کنه دا به خو په راته نه شي مرګمان الکان ګرځي نه کې ګرځي خزي ګرځي به خو ورځ نه سره دا څنګه نو شو کنه کوم خیر ماران او دغه کوشش وکړي دي بس مخې ته ګورو بیا کار کړي دا ما شومان هم چسکړي دي راته نه شي دي لا پته نه لګي کنه ورا ما چی بي دي او پته لا نه لګي شي دي نو ما دا خارګي دا خو شه دا کوم لیک څنګه بوله علاقې شي دي او خیبر علاقې کې هم ګر کړی دي یې چې پورو ګروپ ګر کړی باندې ما شوم چته او کوار سره ته چا سره کې دا یو کې شي دي اخر کې مې کوم اس میسج درولې او کوشش وکړي ما شومان باندې خیالو ساتم خپل کوم څه کور ګروپ اوري کې مې شي کړم ته ساجا په خو نور راته مرګ لري اعلان دوستاني او تاسو لګي کنه خي مخوانو خیالو ساتي.